کینسر د څه د وجې لګي، د دې مجرمان څوک دي؟ دا قوم به په دوو خبرو باندې پوهول غواړي، د دوو خبرو نه به دا قوم راپاسول غواړي. نمبر 1 ډېرې دوايانې اچول، په نسه خبره دوایي اچول، د دوايانو پنډونه خولو ته اړول. او نمبر 2 فاسټ فوډز خوړل، برګر، زنګر، پیزې، پلان. دا څه داسې ټیکنیکل خبرې دي چې په دې باندې هر سړي ته پوهه پکار ده. څه قومونه داسې دي چې هغوی خپل عوام د دوايانو نه، د دې کیمیکلز نه لرې ساتي، نه خوښوي، نه ځان دپاره خوښوي او نه د نورو خلکو دپاره خوښوي. لکه ته لاړ شه یو څو ملکونو ته چې ورته وایي ډنمارک، ته دې ملک ته لاړ شه، که څوک د ډنمارک نه دا ویډیو اوري نو هغه به د دې خبرې ګواه وي. یا ته لاړ شه ترکي ته، یا ته لاړ شه ساوت کوریا ته، دې ملکونو ته لاړ شه او هسې چېرته ډاکټر سره کښېنه، ورته ووایه چې یاره مرۍ مې خوږېږي، هغه به تا ته ډایرکټ شاپر نه ډکوي، درته به ووایي ځه خیر ده ته 2 ورځې پس راشه لږه ګزاره وکړه، هېڅ به هم نه درکوي. هغه به تا ته په اسانه باندې څه انټي بایوټیک، څه پین کلر مین کلر نه درکوي، نه درکوي. هغوی ته د اډر هم نشته او هغوی ډېره سخته پالیسي هم ده او خو تا دپاره خوشیي هم نه چې ته دې एकदम دوايانې شروع کړې. هغوی دې ته ګوري چې ستا په جسم کې دننه چې الله تعالی کومه خپله دوایي کیشي ده چې هغې ته قوت مدافعت ویلی شي، امیون سیسټم آف یور باډي، دا دومره پاورفل دوایي ده چې دغې ته لږ ټیم ورکړه، کیدای شي چې ستا دغه خپله دوایي په دغې جراثیم باندې زوروره شي او تا ته د دوایۍ روغه حاجت رانشي. او دلته زه هسې چېرته چاته ورځم او ورته یم چې یاره زما دا مرۍ کې مې خارش ته، مرۍ مې خوږي یا مې زوکام دی، نو دومره پڼډ به راته ولیکي. دا کاروبار دی. کله چې د یو څیز نه کاروبار جوړ شو نو مطلب دا شو چې د هغې مقصد بدل شو. مقصد یې بیا ماټې کول نه دی، مقصد یې جیلی اخیستل دي. دشمنان به مې ډېر شي خیر ده، خو زه حق به ویل غواړي. لکه مونږ په نسه خبره باندې پین کیلرز خورو. پین کیلر د درد ختموو والا دوایي، دا درد تا ته الله تعالی د دې دپاره درکړی دی چې تا ته پته ولګي چې جسم کې څه چل دی. په دې زبانې زه ځان ته ستن منډم نو ما ته به درد کېږي، ما ته به پته لګي چې څه چل دی، لاس ته وګوره، لاس داسې کا داسې کا، دا الارم دی دا درد. اوس پین کیلر زه خورم چې زه د الارم بند کړم. آیا ما مسله ټیک کړله؟ نه، ما خو صرف الارم بند کو. لکه د دې سمپل مثال داسې دی چې یو کلي ته 4 زنانه رالې په شنو بورګو کې، ماشومان پټوي، شنې بورکې اچولي د ټوپۍ والا. اوس یو سړی لاړو جومات ته او اعلان یې وکړو خدای مو بخښه 4 زنانه ګرځي په کلي کې او ماشومان پټوي، شنې بورکې اچولي دي، خپل ماشومان محفوظ ساتئ او که دا زنانه چولي دي نو ګیرې کوي، موږ ته اطلاع وکړئ. دا اعلان سهار هم کیږي او ماښام هم کیږي. او اوس ته راپاسې دی، بجای د دې چې ته هغه زنانو پسې وګرځې، ته لاړې جومات کې چې کم سړی اعلان کوي هغه دې د مرۍ نه ونیو چې دا څه اعلانونه یې شروع کړي، موږ دې د خوبه ایستي یو. نو اوس سبا باندې به هغه اعلان کیږي نه به کیږي. نو آیا د مسئله ټیک شوه؟ هغه زنانه ګیرې شوي دي؟ نه، تا هغه سړی ونیو چې چا اعلان کولو، زنانه خو نه دي ګیرې شوي. نو سیم از د سیناریو فار پین کیلر. پین کیلر هم دغه کار کوي. ستا په خېټه کې درد دی، ستا په لاس باندې درد دی، تا د دې دپاره پین کیلر وخوړل، د لاس باندې دا درد راغلی د څه د وجو، هغه وجه تا ختمه نه که، تا صرف هغه درد ختم کو. The root cause of that pain still exists. هغه وجه اوس هم پرته ده خو تا ته محسوسیږي نه درد، هغه الارم دې آف کړو. دا د پین کیلر کار دی. نو په نسه خبره باندې پین کیلر مقصد چې کم دی هغه صرف دا دی چې تا ته معمولي ټمپرري ریلیف درکړي، دا خو څه حل نه دی. او پین کیلر به تا ته چې هر څوک درکوي هغه به تا ته حسب ضرورت درکوي، چې کله ستا د وس نه بهر شو ته نشي برداشت کولی دا درد، نو زه خیر د پین کیلر وخوره. خو په نسه خبره لکه پیناډول یې ور اچول دا ښه خبره نه ده، دا ستا یعنې ته نقصان هم رسولی شي، په دې به ځان ته کلاس اخلو. نو په نسه خبره دوایانې خوړل په کار دی چې د دې تا ته د ساید افیکټس د دې په کار دی چې تا ته پته وي چې دا دوایي خو تا واچوله، د څه دپاره دې واچوله؟ د معدې دپاره دې واچوله، د کولمو دپاره دې واچوله، د سترګې دپاره دې واچوله. نو دا خو به سترګې ته لاړه شي، خو ورسره د دې پیله تپوس به څوک کوي؟ یې نه به کوي. کیدای شي چې دا تا ته
سټمک ته یعنی معدې ته هم نقصان درکړي، کیدای شي چې کولمو ته هم نقصان درکړي، کیدای شي چې په وینه کې هم څه ګډوډ وکړي، کیدای شي چې مزغو ته هم به راوخیږي، څه چل ول جوړ کړي. یعنی ساید افیکټس د هرې دوایې کیدلی شي. چکر هم در باندې راځي، زړه دې هم خرابېږي، خېټه دې هم خرابېږي. د هرې ګولۍ خپل ساید افیکټس دي که نه. اوس سیلولر ساید افیکټس هم سټډي کول غواړي. یو خو زما خېټه خرابه شوه، زه چلو خرابه شوه، ولې خرابه شوه؟ نو دننه به خولیې کتل غواړي چې دا ګولۍ چې ما خوړلې ده د دې سیلولر ساید افیکټس څه. نو ډېرې دوايانې او په نسه خبره دوايانې، فضول دوايانې، د کاروبار په مقصد باندې چاته دوايانې ورکول، دغې یو لاس هم به په کینسر کې وي. کینسر ملټي فیکټوریل بیماری ده. لکه لس مجرمان ماته ولاړ دي، زه نه صرف دته وایم چې لکه صرف تا دا کینسر راوړی دی یا صرف تا دا کینسر راوړی دی. لس شل کسان ماته مخې ته ولاړ دي او دا ټول مجرمان دي. هغه مجرمان به اوس تاسو ته مخې ته ښکاري. دا دوایي ده دا چې د دې پیله تپوس به لیور کوي او چې کله لیور په دې کې ټس ټس وکړي ماته راماته یې کړي، نو بیا به دا وینې ته راواستي چې زه بچیا اوس به در سره نور کار ګرده وکړي، دا به دې وباسي. یعنی پیله دروازه د ګولیانو چې کومه ده هغه ستا ینه ده. په ینه کې دننه ډېر درون نظام پروت دی، ډېر درون خاندان پروت دی چې هغې ته وایي سایټوکروم پی 450 فیملی. دا ډېر لوی خاندان دی. ته چې څه قسم ته ګولۍ هم وخورې نو د کولمو نه به دا ینه تپوس کوي. دې ینې کې دننه هیپاټیک پورټل سیسټم لګېدلی دی، رګونه لاندې راغلي دي کولمو ته. په دغه رګونو باندې به دغه ګولۍ پاس خیږي او دا ټول خاندان به راغونډېږي په دغه ګولۍ باندې او دا به متعي را متعي چې تر څو پرې دا په اوبو کې حل کېدلی نشي، تر هغې پرې به دا خاندان په دې ګولۍ باندې شروع وي. چې کله په اوبو کې حل شي، حل کېدلی شي، نو بیا به د ینې نه دغه ګولۍ راوغورځېږي او په مازه مازه به ستا په دې ګردو باندې دغه ګولۍ ستا نه وځي. نو په ګردو به دې هم لوډ راځي، ځکه چې دلته چې کوم چڼ لګېدلی دی، نفرونز لګېدلي دي، هغې چڼ ته دغه کیمیکل راورسېږي. اوس فاسټ فوډز خوړل دا د ټولې دنیا رواج دی، که هغه مغربي خلک دي او که هغه مشرقي خلک دي. دا فاسټ فوډز په سختې، په اوچتې لمبې باندې، په تیز اور باندې تیاریږي. ورسره په دې کې څه کیمیکلز هم اچول کیږي چې دا خوراک زموږ نه خراب نشي. په فرج کې 10 ورځې 20 ورځې پرې هم دا خوراک پروت وي او خرابېږي نه. اوس په اوچتې لمبې باندې چې کله دا برګرې، زنګر، پیزي میزي دا تیاریږي، نو په دغه اوچتې لمبې دوران کې په دې کې 2-3 داسې کیمیکلز تیاریږي چې هغه انسان ته د کینسر سبب جوړېدلی شي. لکه یو کیمیکل دی پکې چې هغې ته وایي اکریلامایډ، یو بل کیمیکل دی پکې چې هغې ته وایي هیټرو سایکلیک اماین. دا کیمیکل ورسره دا کیمیکل دیز آر کالډ، دې ته ویلی شي څه شی؟ کارسینوجنز. هغه کیمیکل چې هغه کینسر لګوي هغې ته کارسینوجنز ویلی شي. او دا 2 کیمیکل په دې فاسټ فوډز کې استعمالیږي. اوس ډېر ملګري د دې څیزونو کاروبار کوي، خفه کېږي نه، خو حق به وایو دې ته هوټ ډاګز ویلی شي. داسې قسم ته خوراکونه به تاسو په دې بیکریانو کې یا بهر په دې بازارونو کې لیدلي وي. د منځ کې پکې لړونګا غوندې پروت دی، د غوښې پاس په باندې منچې پرتې دي، سوسز، مسلې، مالګې، مرچکې پې اچولي دي. دې ته هاټ ډاګز ویلی شي. دا چې کله و دا هاټ ډاګ، نو په دې باندې د پاسه 2 کیمیکلز اچول شوي وو چې هغې ته نایټریټ او نایټرایټس ویلی شي. دا 2 کیمیکلز پکې ځکه اچولي چې په دې باندې بیکټیریا حمله ونه کړي، په دې باندې بیکټیریا حمله ونه کړي، ځکه چې بیکټیریا رالل نو زمانه به دا خوراک خراب شي. او د دې 2 کیمیکلز د وجې په دې باندې کوټینګ شوی دی، بیکټیریا راتللی نشي او تر 15 ورځو تر 20 ورځو پورې، تر 10 ورځو پورې هم دا خوراک پروت دی او خرابېږي نه. خو چې کله ما په لمبې باندې دا شی واچولو نو دغه نایټریټ یا نایټرایټس دې ته پریزرویټیوز ویلی شي. دا د دې خوراک د پروټین سره یا زما معدې ته دا خوراک لاړل، په هغې کې دا د پروټینز او د کاربوهایډریټ سره ملاو شول او یو سیستم جوړ شو چې هغې ته وایي نایټروز اماینز. او اوس دا نایټروز اماینز زما خولیو ته ننوځي او په خولیو کې بیا نیوکلیس ته ننوځي او په نیوکلیس کې دننه د دې DNA سره غوټې جوړې کي چې هغې ته DNA
اډکټس ویلی شي او دا هغه شی دی چې انسان د کینسر طرف ته بوزي. دا د دې څیزونو کار دی. اوس به ته وایې چې یاره دا خو انګریزان شپه ورځ خوري بالکل خوري ایتم کینسر لګي، خو فوډ کوالټي ته به هم ګورې او لایف سټایل ته به هم ګورې، هغوی صفایۍ ته به هم ګورې او خپلې صفایۍ ته به هم ګورې، هغوی چې کوم دا کوالټي استعمالوي، کوم قسم ته غوښه استعمالوي، کوم قسم ته د مسلې استعمالوي یا کم قسم ته صفایۍ سره کار کوي، هغې ته به هم ګورې او خپل ته به هم ګورې. دا ټول د کینسر وجوهات دي. تاسو ته ما بل کینسر ویلی دی چې دا نورمل خولیا ده، د دې دننه په دې ډي ان اے کې چینجز رالل، تبدیلي پکې رالل او د هغې چینجز د وجې دا خولیا لیونی شوه، د چا اډر نه مني، بې ځایه تقسیمیږي او مړه کېږي نه او کینسر ولګېدو. دا کینسر ولې ولګېدو؟ د دې انټرنل وجوهات هم شته دي او ایکسټرنل وجوهات هم شته دي، یعنی اندروني دننه په جسم کې دننه څه مسایلو د وجه دا کینسر لګېدلی شي، یا د بهر انوایرمنټل یا لایف سټایل د وجې هم دا کینسر راغلی دی. تاسو ته ما ویلي دا ټول د دې کینسر مجرمان دي. زه نه سیګرټ ته ویلی شم چې دا کینسر صرف ستا د وجې لګېدلی دی، نه شرابو ته ویلی شم چې دا کینسر تا د وجې لګېدلی دی، نه صرف دلته هارمونز ته ویلی شم چې دا کینسر تا د وجې لګېدلی دی، نه بوډاوالي ته یعنی ایجنګ ته ویلی شم چې دا ستا د وجې لګېدلی. دا ټول په شریکه د کینسر وجوهات دي، ځکه دې ته ملټي فیکټوریل ډیزیز ویلی شي، یعنی ډېر فیکټرز دي، ډیر مجرمان ماته مخې ته ولاړ دي. انټرنل انسان بوډا کیږي، د ده په کروموسومز کې چینجز راځي، د ده د کروموسومز کټ کیږي، ریږیږي او د هغې د وجې د ده کینسر لګېدلی شي. هارمونل انفلوئنسز، هارمونز در کې اوچت شي، راخلاص شي، چینج را چینج شي، د هغې د وجې د انسان په جسم کې تبدیلي راځي. کرونیک انفلمیشن چېرته کې غټه بیماري ده، پړسوب دی، وایرس راننوتی دی، بیکټیریا راننوتې ده، هغه خو خیر په ایکسټرنل کې راځي، خو دننه چېرته کې کرونیک انفلمیشن روان دی د ډي ان اے د ډیمیج د وجې. جینیټیک پری ډیسپوزیشن چېرته کې څه جینز در کې شفل شوي دي، میوټیټ شوي دي، دغه انټرنل کازز دي. دا ګوره غټه دوایي د انسان د جسم دا ده، ایمیون سیسټم. خو چې کله په دغه کې دوایۍ کې کمزوري راشي نو مطلب دا دی چې ستا په جسم کې که څه قسم ته بیماري ده، د هغې خلاف ستا قوت مدافعت صحیح حمله نشي کولی، صحیح مقابله نشي کولی، او چې مقابله نشي کولی نو جسم ته نقصان ډېر میلاویږي او ډي ان اے ته نقصان میلاویږي. دا انټرنل کازز آف کینسر دي. ایکسټرنل کازز کې ګوره سیګرټ څکل، اوس به ته وایې چې لکه مونږ خو ما نیکه خو ټول عمر سیګرټ څکلي دي خو کینسر ورته نه دی لګېدلی. هر چاته به نه لګي کینسر، کیدای شي چې د هغه نور څیزونه ټیک وو، خو سیګرټ پکې هم په کینسر کې راځي. سیګرټ ولې راځي؟ ځکه چې ګوره تاسو ته ما دا خبرې کړي دي چې انسان کله سیګرټ خولې ته کوي نو چونکې لمبه بلیږي او د دې لمبې په دې سر کې د 80,000 نه زیات کیمیکلز ستا پیپړو ته لاندې لاړل، خو په دې کیمیکلز کې څه کیمیکلز داسې دي چې هغې ته وایي ټوبیکو سپیسیفک نایټروس اماینز TSNAs. دا ستا خولیو ته ننوځي او څه شی کوي؟ DNA اډکټس جوړوي، که غوټې جوړوي په ډي ان اے کې، او دا د کینسر سبب دی. نو په ټوبیکو کې، په سیګرټو میګرټو کې TSNAs جوړیږي، ورسره نور هم کیمیکلز دي، خو دا د کینسر سبب پکې دا دی. دغسې الټرا وایلټ ریډیشن دی، چېرته کې د نور نه انسان ته الټرا وایلټ ریډیشن راتللی شي، چېرته کې انسان ایکس ریز ته ایکسپوز کېدلی شي. دا کیمیکلز د دې د وجې هم کینسر لګېدلی شي. انفیکشنز راشي چېرته په انسان باندې وایرس حمله وکړي، لکه هیومن پیپیلوما وایرس دی، هیپاټایټس بي سی د وجې. څه پکې زموږ لایف سټایل هم خراب دی. ګوره تاسو ته ما د فاسټ فوډز خبرې وکړلې. مونږه اوبیسیټي اصل کې په ځان باندې مو کنټرول هم نه دی ساتلی، څه خوړل پکار دی، څه نه دي خوړل پکار. دومره انسان غځېدلی دی چې اوس د ځان په علاج باندې نه پوهېږي، غټ سړی دی، لیپټین رزسټنس ورته شوی، انسولین رزسټنس ورته شوی دی، مسلس یې هغومره طاقت نه میلاویږي، دا ګرځیم نه، دا غواړي چې زه د په کټ کې پروت م او زه د څه خورم او زه د کم شم، یعنی کچھ خود کو کم کرنے کے لیے کچھ کھانا پڑتا ہے. دا اوس یو عجیبه کنسپټ دی. ته به ګرځې، هله به دا شی ته له ځان نه لرې کوې.
فزیکل اکټیویټي موږ ټول ورځ پراته او دا سیزونه خو خیر زمونږ نشته ده او دغه سموکینګ وغیره دي. دا ټول ایکسټرنل او انټرنل کازز اف کینسر دي او دا په شریکه باندې په مازه اوس سبا بل سبا بلې هفتې کې بلې میاشت کې بل کال کې دغسې 10 کاله 15 کاله چې دا عملونه وشي نو د انسان په خولیو کې دننه په ډي ان اے کې دومره نقصانونه جوړ شي چې د هغې د وجې ستا قوت مدافعت یا ستا ټیومر سپریسر جینز چې کوم دي هغې هغه نقصان راکور کولی نشي او د انسان خولیا د کینسر طرف ته لاړه شي. Thank you very much.